ننګرهار ولایت سرور د ولسوالۍ په بالاباغ سیمه کې تیره شپه د ملي امنیت ځانګړو ځواکونو عملیات ترسره کړي چې د دوی د معلوماتو له مخې په ترڅ کې د سرور د ولسوالۍ لپاره د وسلوالو طالبانو د استخباراتو مسؤول حفیظ الله مشهور په حیدري او سرګروپ قیوم مشهور په مبارز شاهین جهادیار او امان مشهور په ارمانی په ګډون یو شمېر وسلوال طالبان وژل شوي او یو شمېر وسلې مهمات استخباراتي تدریسي مواد او یو شمېر نور توکي هم د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي دي. ننګرهار والي حیات الله حیات د عملیاتو پر مهال د یو شمېر وژل شوو کسانو چې جسدونه یې سرورو د ولسوالۍ مرکز ته رالېږدول شوي وو په اړه د جدي څېړنو ډاډ ورکړ. د سرورو د ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکو د ترسره شوو عملیاتو پر مهال د یو شمېر مړو جسدونه هم سیمې ته رالېږدولي وو. د سرورو د ولسوالۍ په امنیې قمندانۍ کې ننګرهار والي امنیې قمندان او ملي امنیت رئیس سره د لیدنې پر مهال وویل چې د عملیاتو پر مهال د وسلوالو مخالفینو په وژل کېدو خوښ دي، خو د شیرباز، لالباز، بختیار، خواني او سردار په نومونو په عملیاتو کې ملکي وګړي هم وژل شوي او قانون ته د دې قضیې د عاملینو د سپارلو غوښتنه کوله. موږ بي ګناه وژل شوي، موږ دغه خلک دا موږ سره موږ دا عمل دا ظلم چا کړی، موږ دا خلک محکمه کول غواړو، دا باید محکمه شي. دا بیګا واقعا موږ طالب کې کانه لرو، خدای دې کې ته طالب ټوټه ټوټه کې موږ دې پاتې تا نه کوو چې یاره تا طالب ولې مړ طالب کار خپل دی ته طالب سره روانې. زه غریب سړی ما کار کوم، کار ته روان، له کاره سره ځم، ټریکټر را سره د پکور کې دروم، سبزي ډکوم، بازار ته وړم، یا دکان ته راوړم. نو د لارې په سر ما ولید دغه خواني دکان روان سوی کور ته روان ده، په د لارې کې وشتلی ماشینه ورسره وه، توپ ورسره و، ټانک ورسره و، چی ورسره و. علنی باید محکمه شي، که دغه جاسوس علنی محکمه شو آینده د پاره څوک دغه سی غلط جاسوسی نه کوي. ننګرهار والی حیات الله حیات خلکو ته د تسلیت مراتبو د وړاندې کولو سربیره ډاډ ورکړ چې د یادو کسانو د مړینې د قضیې په اړه به جدي څېړنې ترسره کړي او د څېړنو وروسته به قانوني اجرات ترسره کړي. د تاسې د حوصلې نه، د تاسې د زغم نه، د دې نه نړۍ مننه کوو. زه د دې ژمنه درسره کوم، رئیس صاحب د امنیتي ملي دلته ناست ده، قومندان صاحب د امنیه ناست ده، دا به څېړو چا راپور ورکړی، څنګه ورکړی، آیا دلته جنګ شوی او نه ده شوی، ولې رئیس صاحب چې تاسو ته کوم راپور درکړه، موږ ته همدا راغلی چې دغومره د طالب قمندانان څلور دي که څو کسان له منځه لاړل. هغه زیاته کړه په هیڅ حالاتو کې ورته د ولسونو مرګ ژوبله د منلو وړ نه ده، د پیښو قربانیانو کورنیو ته به د رسېدګۍ تر څنګ د څېړنو وروسته د قضیې بشپړ وضاحت ولسونو سره شریک کړي.